علي قدر امير المؤمنين شيخ الحديث مولوي هيبت الله اخونزاده صاحب د هیواد په کچه د لویو سوداګرو صنعتکارانو او پانګوالو سره وکتل. د دوشنبې په ورځ علي قدر امير المؤمنين شيخ الحديث مولوي هیبت الله اخونزاده صاحب د افغانستان سوداګري او پانګونې خونې او د دې ترڅنګ د افغانستان د صنایعو او معدنونو خونې ګډ پلاوي چې د هیواد په کچه لویو سوداګر صنعتکاران او پانګوال پکې شامل و او شمیر یې څلوېښتو رسېدي وکتل، چې پر مهال د اوبو او انرژي سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور، د چارو د ادارې لوی رئیس مولوي احمدجان احمدي صاحب او د کندهار والي حاجي محمود صفوفا هم حضور درلودي. غونډه چې مولوي محب الله محمد د قرآن کریم د څو مبارک آیتونو په تلاوت سره راپیل کړه، وروسته د افغانستان د صنایعو او معدنونو خونې عمومي رئیس شیرباز کمنزاده او د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې مرستیال حاجي خیرالدین مایل لومړی خوشي وښووله چې له مشرتابه سره ویني او مشرتابه سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو ته ځانګړې پاملرنه لري. او په خپلو خبرو کې وویل د شیخ صاحب سره یې لیدنه کې د خصوصي سکتور د پیاوړتیا او ستو ستونزې لرې کېدو په مخه هر اړخیزه بحث او خبرې وکړې او سوداګرو او صنعتکارانو ژمنه وکړه چې په ټوله پانګه اچونه او صنعت کې به پراخوالی راولي تر څو افغانستان د اقتصاد په برخه کې هم پرمختګ وکړي. موږ په یو کاري هدف هم د دې لپاره وایو چې د موږ ګرانو هیوادوالو ته دا ښه معلومه ده چې په افغانستان کې افغانستان سیاسي ازادي ترلاسه کړه، د افغانستان کې امنیت تامین دی، په افغانستان کې سرتاسلي او ورورولي راغله، او یو غټ مشکل چې موږ د افغانانو سمخ دی هغه د فقر، بیچارهګۍ او د دغې مسایل د اقتصادي ستونزې دي. د اقتصادي ستونزو د حل دپاره موږ امیر المؤمنین حفظه الله موږ راوغوښتلو، د افغانستان ټول صنعتکاران او تجاران یې راوغوښتلو چې په دې کې تقریبا شل پنځه ویشت کسانو نه زیات وو د ټولو ولایاتو نه، او هغه د موږ خبرو ته یې په ډېر ورین تندي باندې غوږ ونیوله. څلور ساعته تقریبا موږ ټولو د افغانستان سرمایه ګذارانو او د افغانستان تجارانو د افغانستان صنعتکارانو ورسره خبرې وکړې او ډېر په ورین تندي زموږ خبرې واورېدې. د ډېرو مفیدو ارزښمندو لارښوونو نه یې موږ مستفید شو، او دا د موږ دپاره یو ډېر لوی افتخار و. واقعا هغه څه چې موږ نن ولیدل د موږ فکر یې را بدل کړو، د موږ ذهن یې را بدل کړو. د افغانستان د اسلامي امارت قدرمن امیر المؤمنین حفظه الله واقعا هغه څه ته اشاره وکړه چې دوی عفو عمومي ته ډېره ښه اشاره وکړه چې په افغانستان کې وروري راغله، او د اخوت راغی په ټول افغانستان کې، امنیت راغی. دغه امنیت چې دی دا حتی د موږ پیغمبرانو د امنیت وختی، الحمدلله موږ نن د امنیت نه برخوردار یو. په دوام کې چې دغه د فقر او بیچارهګۍ نه پیغمبرانو هغه غوښتی دی د نجات غوښتی، نو هغه به ویل چې د تاسو د ما بازوګان یی، تاسو زما اقتصادي عسکر یی، که یوه طرف ته زموږ علمای کرام او طلبا هغه زما عسکر دی، پوج دی، بل طرف ته تاسو زما اقتصادي عسکر یی، او انشاءالله تاسو به د افغانستان په خپلواکۍ په اقتصادي خپلواکۍ کې به رغنده ګامونه اخلئ. د امارت اسلامي ستاسو تر څټ ولاړ دی، امارت اسلامي به تاسو معقولو منطقي غوښتنو ته، د خپل سرمایدار او تجار او د دې منطقي غوښتنو ته به لبی کوي، او هغې ته به انشاءالله ځواب ورکوي. موږ واقعا د زړه له کومې د جناب والي صاحب د قندوار نه، جناب وفا صاحب نه، د جناب وزیر صاحب د برق نه، او هکذا په راس کې د افغانستان د اقتصادي کمیسیون نه چې ملا برادر اخوندې په راس کې دی، او ټول وزیر صاحبان واقعا ډېر ښه زموږ سره روان دي، د ټولو نه منندوی کوو. موږ نه یې ډېره ګرمه مهمان نوازي وکړه دلته په قندهار کې. حقیقت دی دغه خاطرات به زموږ سره پاتې کیږي، او بیا د امیر المؤمنین صاحب د هغو لارښوونو نه موږ مستفید شو چې حقیقت دی دا یو لوی برکت و، او د افغانستان اقتصادي رغونه د دوی د پلانونو په سر کې ده. د افغانستان د خلکو د فقر نه، د افغانستان د خلکو د بیچارهګیو نه، د افغانستان د خلکو د ستونزو نه، د وچکالیو نه، د ټولو نه دی خبر و، او د ډېرو ښو ټکیو ته موږ ته اشاره وکړه، او افغانستان یې وحدت ته راوبلل. افغانستان خلک
تجاران یو وحدت تر وبالل موږ هم نورته زیری ورکو د خپل اړخه چې موږ الحمدلله ډیر یو لوی سهامي شرکت جوړ کړی چې په دې کې به د افغانستان په اول قدم کې دیار لاس په دوام قدم کې ته څلوېښتو پورې او په آخر کې به تقریبا تر زرهو او نفر په دې کې راټولېږي او موږ به یو لویه سرمایه ګذاري کوو چې په اول قدم کې ابتدایي سرمایه ګذاري $250 میلیونه به موږ دا سرمایه ګذاري کوو او په دوام قدم کې به دا موږ به د استخراجي صنایعو یا د معدنو د استخراج په برخه کې به سرمایه ګذاري کوو د برق د تولید په بخش کې به سرمایه ګذاري انشاءالله کوو او د سرکونو د جوړولو د کنسترکشن په دې مسایلو کې به سرمایه ګذاري کوو د زراعتي محصولاتو په پروسس کې به سرمایه ګذاري کوو دغه ګزارش موږ ټول خپل امیر المؤمنین صاحب ته ورکو او حقیقت ته زما سره چې دغه څه کوم ټین راغلی و د کابل نه او د افغانستان د ټولو ولایاتو په دې کې د موږ سره ازبک ورور و په دې کې موږ سره تاجک ورونه و په دې کې موږ سره د شمال و د جنوب و د غونډ افغانستان د هرات و د کابل و ډیر په یوه ښه فضا کې حتی و حقیقت ته چې موږ ډیر نن خوښ یو ډیر خوشحاله یو او خالق رب العالمین د افغانستان په خپلو پښو روان کړه افغانستان خدای عزتی پس دو دی خود کی پای دی بشپړ خود کی پای ته کچ اور زوی دعا کو دی خدای دربار ته چې خدای پاک دی عزتی دی موږ اقتصادي مشکلم را حل کو لکه سیاسی مشکلم چې حل شول او خدای پاک دی عزتی دی موږ د غدای لاس عزتی لاند کو چې موږ خپل پکو روان شو زموږ ورونه زموږ خويندې زموږ وادوال پس دو مهاجر نشي په دریابونو کې پرودونو کې غرق نشي نو نه دغه دغه د خوخی زاید او زه د زړه لکومی بیا هم د ګرم میمار نوازی د جناب ولی صاحب او د قندهار د ټول قدرمن ولسنه او د امیر المؤمنین حفظه الله چې څلور ساعته د افغانستان د صنعتکاران او د افغانستان د تجاران غږ او آواز واورېدل په ډېر ورین تندې یې واورېدو دې نه ته منندوی کوم خدای مو سلوړي لره خدای مو آباد لره دی و آباد مستقل او په خپل پخو روان افغانستان په هیله در یک سفر کاری تجارتی که حیاتی از اتاق تجارت و سرمایه گذاری افغانستان و هم از اتاق صنایع و معدن افغانستان و ملاقات در رابطه با مشکلات ها و پیشنهادهای سکتور خصوصی با امیرالمومنین صاحب آمده بودیم و امروز ملاقات ما با امیرالمومنین صاحب صورت گرفت. پیشنهادها و درخواست های سکتور خصوصی را بسیار به جبین کشاده پذیرفتن و بر ما وعده هیره دادند که هدایت و فرمان صادر میکنن تا تمام مشکلات هایی که سکتور خصوصی افغانستان داره و هم مشکلات ها اثر رایشان برداشته شود و شرایط خوب بر انکشاف تجارت و بر انکشاف سکتور خصوصی و بر جای کار پیدا کردن توسط سکتور خصوصی و بر هموطنان ما که هونا بیکار هستند به هونا موظف ساخت سکتور خصوصی را که شما در این راستا خدماتی را انجام بتین، فابریکا را ایجاد بکنین و شرایط خوب کار در افغانستان مساعد بسازین تا باشه که در مجموع هموطنان ما که فعلا بیکار هستند هونا در کار شوند و اونا بتانند از اثر زحمات و عرق‌ریزی خودشان یک لقمه نان پیدا کنند با خانواده هایشان بخورند که ما هزی دید و دید خوشنود هستیم و تانستیم که مشکلات های چالش هایی که سر رای سکتور خصوصی افغانستان بود او را با ایشان شریک بکنیم و همچنان سپاسگزاری میکنیم از ولی صاحب قندهار که در این دعوتی که سکتور خصوصی افغانستان دعوت شده بود که میتونیم بگویم در حدود 20 تا 25 نفر دعوت شده بود اینجا از سایر ولایت ها آمده بود از ما خوب پذیرایی کرد و خوب بدرقه کرد و تا ای که ما بتانیم و بسیار فکر حرام تمام پیشنهادهای ما را برسانیم و همچنان از مردم قندار و از دوستهای ما سپاسگزار هستیم که در این سفر ما را مهمان نوازی کردن و سپاسگزاری میکنیم ازشان تشکری میکنیم از خدا برشان عزت میخواییم و آرزو داریم که هی مشکلات هایی که در صدر راه سکتور خصوصی بود و ما هیره به نمایندگی از سکتور خصوصی افغانستان با امیرالمومنین صاحب شریک ساختیم و اونا این مشکلات ها را از صدر راه سکتور خصوصی بردارن. همدار از ترلیدنی ورست در نیمروز ولایت سوداگری او پنگوانی خونی رئیس حجی عبیدالله او په هرات کې د کابل پولادو اوسپنی ویلې کولو فابریکې مشر حاجی اسمت الله وردګ وویل ټولو سوداګرو او صنعتکارانو د خصوصي سکتور په برخه کې ټولې ستونزې یو په یو له مشرتابه سره شریکې کړې. نن موږ پرون قندار ولایت یو سفر درلودلو چې د شیخ صاحب بولمانه و او موږ د سره ولیدل
د موږ هدف د سفر نه په افغانستان کې د ټولو اقتصادي مسایلو یو ډېر پراخه بحث و چې تقریبا شپږ ساعته دو بحث دوام وکړلو، او په ډېر حوصله‌مندۍ او په ډېر آرامۍ باندې د افغانستان د ټول سکتور خصوصي چې څه مسایل و په ټولو باندې ذره ذره بحث وشو، او د ټولو دپاره د لارې حل پیشنهادات وشول د سکتور خصوصي د طرف نه. او خوشبختانه چې په دو نشست کې چې نن و د افغانستان د ټولو ولایتو د ټولو غټو ولایتو نه، د مزار نه، د هرات نه، د مرکز نه، د جنوب نه، د ټولو ولایتو هغه مخاورو تاجرانو، هغه مخکښو تاجرانو، پانګوالو ټولو په دو سفر کې موږ سره یو ځای و، او موږ شیخ صاحب امیر المؤمنین حافظه الله ولیدلو او ډیر خوشحاله شولو، او بلخصوصا د کندهار د خلکو د مهمان نوازۍ نه ډېر زیات خوشحاله شو چې والي صاحب د موږ سره په دغو ملاقات کې وزیر صاحب انرژي واب ډېر همکاري وکړه، تر څو پورې دغه زمینه د ملاقات مساعده شوله او سکتور خصوصي ولیدل، او موږ په دو باندې ډېر خوشحاله شولو الحمدلله. او دا د افغانستان د خلکو دپاره زه د ټول سکتور خصوصي دپاره یو زوری ورکوم چې الحمدلله په افغانستان کې موږ تاسې داسې یو مشرتابه، داسې یو څوک په راس کې شته چې د هر افغان د هر شي نه خبر دی، او د هر خبرې ته رای حل ته یې غوږ نیسي، او د ټولو سره مشوره کوو الحمدلله. نو موږ ډېر خوشحاله یو د خپل نننی سفر نه، او نور کوم خاصه خبر نه لرم. یو ځل بیا هم د کندهار د خلکو نه ډېره مننه کوم چې موږ یې ډېره ښه مېمان نوازي وکړه. الحمدلله زموږ نن د شیخ صاحب سره ملاقات و، او جناب شیخ صاحب موږ ته بېخي ډېر وخت راکوي، او د دن څلور ساعته څلور نیم ساعته به و. هغه مهم ټکي چې و زموږ سره د تجارت پر بخش باندې وغږېدی، نو د شیخ صاحب اول زموږ څه غوښتنه دغه وه چې دغه نور مجاهدین چې دي، طالبان او علما، دا زما د سنګر مجاهدین دي، او دغه تجاران زما د اقتصاد مجاهدین دي. باید په دې کې تجاران د اقتصاد په بخش کې د افغانستان د رغونې په بخش کې باید تجاران عمده رول ولوبوي. نو زموږ تجارانو که د کابل راغلي وو، که د مزار څخه راغلي وو، که د نیمروز راغلي وو، که د هرات راغلي وو، د ټولو ولایتو څخه تجاران راغلي وو، نو هغو دا ژمنه وکړه، دا وعده وکړه چې انشاءالله موږ به د اقتصاد په بخش کې، او د افغانستان د آبادېدو په بخش کې، او د معدن د استخراج په بخش کې، او د زراعت د آبادېدو په بخش کې به انشاءالله دغه زموږ تجاران رول وبوي، او سرمایه ګذاري به کوي، او انشاءالله موږ به دې ته ژمن دي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړو، او په افغانستان کې وصنعت او تجارت او په دغه د معدن او د مواد د تیلو د استخراج په دغه کې برخه کې موږ پراپر همکاري وکړو او برخه واخلو. انشاءالله موږ دا وعده کړې ده چې انشاءالله اوس پیلن موږ دغه یو شرکت جوړ کړی دی، په دې کې نور سهمداران هم اوسي، دوه نیم سوه تر درې سوه میلیون ډالر پورې موږ دا ژمنه کړې چې موږ به دا انشاءالله په افغانستان کې سرمایه ګذاري کړو. د دې تر څنګ لیدنه کې د هیواد په کچه د خصوصي سکتور د ودې او ملاتړ د بورډ غړي خیرګل افغان د خصوصي سکتور د ودې املاتر په مخه ترتیب سوی طرحه له شیخ صاحب حفظه الله سره شریک کړه، چې د خصوصي سکتور په برخه کې ټولې ستونزې او حلارې پکې په ګوته سوي وي. الحمدلله نن موږ خپل هغه هدف ته چې درلودې مې چې د خپل فکر او خپل طرحه د افغانستان اسلامي امارت تر مشرتابه پورې ورسو، هغه مو ورسول، او په یو ډېر آرامه فضا او په ډېر په اصطلاح سره هغه ښه چاپیریال کې مو دغه طرحه وړاندې کړل، چې دغه طرحه د افغانستان د خصوصي سکتور د ودې او د ملاتړ بورډ د رامنځته کولو، او بیا د همدغه خصوصي سکتور د ودې او د ملاتړ طرحه رامنځته کول دي. په دغه طرحه کې د افغانستان ټول خصوصي سکتور ته اشاره شوې ده، دا که صنعت دی، دا که زراعت و مالداری ده، که تجارت دی، که خدماتی سکتورونه دي، صرافي، بانکداری، تعلیم و تربیه، لوړې زده کړې، د افغانستان د یو ستر شرکت څخه راځه بیا تر یو دست فروش پورې چې په بازار کې یو شخص د سلو افغانو په سرمایه سره په بازار کې بادرنګ خرڅوي، تر دغه حده پورې انشاءالله تعالی موږ د ټول خصوصي سکتور لپاره یو طرحه وړاندې کړې ده، چې خوشبختانه الحمدلله چې د امیر المؤمنین لخوا دغه طرحه ډېره خوښه شوله، او
وزیر صاحب محترم ته حکم وکړي چې پر دغه طرح باندې کار وسره وکړي تر څو د ټول افغانستان لپاره یو جامع تګلار راوځي او د هغه تګلارې په رڼا کې نور د افغانستان خصوصي سکتور خپل فعالیت دوام ورکړي. د دغه طرحې ګټه به دا وي کوم اوسني مشکلات چې موږ د ځینو قوانینو له خوا څخه خصوصي سکتور ته ورپیش دي، د هغوی قوانینو اصلاح د دغه طرحې لومړنۍ برخه ده. په دویم قدم کې د افغانستان په تاریخ کې تر نن پورې دغسې یوه پالیسي نه ده رامنځته کړې. دا د اسلامي امارت ډېره غټه او ستره لاسته راوړنه ده، چونکې د اقتصادي بحران څخه د مخنیوي په خاطر باندې دغسې یو میکانیزم او تګلاره جوړوي تر څو د خصوصي سکتور خوندیتوب کې راسي، د خصوصي سکتور دپاره اسانتیاوې رامنځته شوي او همداسې د خصوصي سکتور دپاره خدمات وړاندې شوي دي چې تر ننه پورې د افغانستان په تاریخ کې یا د افغانستان په تجارت په تاریخ کې دغسې یو جامع او ملاتړ کوونکې طرحه موږ نه درلوده، چې انشاءالله تعالی په راتلونکي سلو ورځو کې به موږ وتوانیږو د دغه طرحې هغه مواد به بشپړ کړو او بیا به هم د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه ته وړاندې کړو په دې هیله چې نور زموږ خصوصي سکتور به ډېره پراختیا ومومي او کوم ورځني مشکلات چې موږ سره مخ کیږو د هغوی څخه به نور د خلاصون په لور حرکت وکړو. د دوی ټولو تر خبرو اورېدو وروسته علیقدر امیرالمؤمنین شیخ صاحب د هیواد سوداګری او پنګونې خونی او د دې ترڅنګ د هیواد صنایعو او مدني خونی راغلي ګډ پلاوي ته شرغلاس وې او زیاته کړه چې د افغانستان اسلامي امارت تل د سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو ملاتړ کړی او په راتلونکي کې به هم ورته ځانګړې پاملرنه کوي. علیقدر امیرالمؤمنین شیخ الحدیث مولوي هیبت الله خوزاده صاحب په خپلو خبرو کې له یاد پلاوي څخه وغوښتل تر څو د هیواد اقتصادي خپلواکۍ او پرمختګ په برخه کې رغنده قدمونه واخلي، چې په هیواد دننه کې پانګه اچونه زیاته کړي تر څو خلکو ته کاري زمینه ډېره سي او هم د هیواد د بیا رغونې په برخه کې پوره هڅې وکړي. شیخ صاحب د خپلو خبرو په وروستۍ کې د هیواد ټول مجاهدین، د خپل ځان نظامي فوجان او د هیواد ټول سوداګر، صنعتکاران او پانګوال بیا د ځان اقتصادي فوجان یاد کړل او ټولو سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوال ته د هر ډول همکاري ډاډ وړاندې کړ. په وروستۍ کې علیقدر امیرالمؤمنین شیخ صاحب راغلو ټولو سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو ته د اعزاز بګړۍ ډالۍ کړې او وروسته غونډه د دعا په ویلو سره پای ته ورسېده. د یادولو وړ ده چې تر لیدنې وروسته راغلي ګډ پلاوي له کندهار والي حاجي محمود یوسف وفا سره د مخې ښې غونډه وکړه.